د افغانستان له ملي راډیو ټلویزیون څخه زما هیواد د خپرونې درنو لیدونکو او قدرمن اورېدونکو سلامونه، نیکې هیلې، احترامات مو ومنئ. په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله به وئ او د صحت جامې به پر تن ولرئ. زه عبدالغفور عابد یم او نن د یوې داسې ویاړلې ورځې په مناسبت له پکتیا څخه خپرونه درته چمتو کوم چې د افغان مجاهد ولس له بېسارې قربانیو په پایله کې ترلاسه شوې د اسد 24مه ستره او له ویاړه ډکه ورځ. د دې ورځې د عظمت او تاریخي بریا په اړه له جهادي شخصیتونو، مجاهدینو او ولسونو سره خبرې کوو. هیله ده چې تر پایه راسره ملتیا وکړئ. هیواد د امن کور شو، هر زړه ټکور ټکور شو، پیغام د امن امن، نور مړ د جګړې اور شو. ګټله استقلال مو، نړۍ ولید جلال مو، ګټله استقلال مو، نړۍ ولید جلال مو، هیواد ته مو راوړی د مینې زرغون شال مو. افغان مجاهد ولس که هبله ورځې د کمونیزم ټغر ټول کړ، نو پرونې د ډیموکراسۍ ګیلم خپلو راوړونکو ته ورپشا کړ او د دې مسلمانې خاورې خړمخي او نامرده وشړل. افغان مسلمان ملت که د کمونیزم په خلاف د جهاد او مبارزې بیرغ پورته کړی وو او که پرونې د غربي یرغل او ډیموکراسۍ پر خلاف توره ښکلې وه، نو هدف او ارمان همدا یو وو، هوکې خپلواکي او اسلامي نظام. پاکو شزلمیو د افغانستان ځوانانو د دغه ورځې او د اشغال د خاتمې او د دغه د فتح د ورځې لپاره نو په د 20 کلنه دوره کې ډېرې زیاتې فداکارۍ او سرښندنې وکړلې. نو لله الحمد هغه د دې فداکارۍ او د دې سرښندنې نتیجه ورکړله چې 24 د اسد باندې رب العالمین موږ ته ډېره لویه فتح نصیب کړله چې د دې په نتیجه کې اشغال ختم شو، مکمل ناټو ناکامه شوه، لاړه د افغانستان نه یو اسلامي نظام یې دغه په نتیجه کې موږ ته رب العالمین راکړو او دا باندې موږ ډېره شکریا ادا کوو، د الله نه ډېر راضي یو چې زموږ هغه قربانۍ حتی کې د 20 کلنې دورې خو څه کې چې د انګریز د وخت نه چې موږ د شرعي نظام دپاره او د اشغال د خاتمې دپاره کومه قربانۍ ورکولې، نو د هغې دپاره هم دغه څه وګرځېدله، منتجه وګرځېدله او نتیجه یې وپیده که نه موږ ته په لاس راغله او دا ډېره اهمه ورځ ده او موږ د الله نه حمد او شکریا ادا کوو. ډېرې خاطرې لرو د تکالیفو د کړېدلو، خو د هغې د جملې نه داسې شوي دي چې موږ سره په څنګ کې ملګری یو او په مرمۍ لګېدلی دی، شدید جنگ روان دی، د پاسه نه ډرونونه ګرځي، B-52 ګرځي، جیټ ګرځي او هلیکاپټرې بمبار شروع کوي او لاندې موږ په جنگ باندې اخته یو، په زمیني جنگ او موږ په څنګ کې ملګري شهیدان شوي دي او بیا محاصره شوي یو او بیا سره د محاصره ماته کړې ده، خپل شهیدان ملګري هم د صحنې نه ایستلي دي او مطلب دا دی چې هغه فتح هم لاسته راوړي دي. یو طرف کې به ناکام شو، بل طرف کې بیا ملګري رامخته کړو، وپیده که نه هغه فتح به موږ ته لاسته وپیده که نه راغله. نو دا داسې به ډېر زیات یې وپیده که نه او ډېر مجاهدین همداسې موږ بس په خپل غیږې کې راګېدلي دي، را شهیدان شوي دي او داسې ملګري هم شته چې موږ هلته لیدلي دي چې دغه د انسان دی موجود دی او مزایل راغلی په دلګېدلی دی او په که نه ټوکرې موږ هلته لیدلي دي چې دغه دي پرتې دي او بیا هم وښې راټولې کړي دي او هم په یوه خلطکه اچولي دي، تابوت هم اچولي او همداسې صحنې هم دلي دي چې بالکل هېڅ وجود هغه به یې نه و په که نه د ملګریو هډوکې غوښې به یې نه وې، خو بیا به هم تابوت ته په که نه کاڼي اچول او پا باندې به عکس لګاوه د مور او پلار تسلۍ دپاره، نو هغه به جنازه کېده او څه نه څه ټوکړه به وپیده که نه د وجود په هغه تابوت کې پرته وه. په ذهن کې به دا سړي ته نه راتله چې ته د تسلیمۍ لاس پورته کړې، بلکې ایماني جذبه او قوا به وپیده که نه نور ورسره زیاتېدله او وجه دا وه چې په نه مدیاتو کې نه زر و نه زور و او رب العالمین امارت اسلامي ته دومره لویه بریا ور په برخه کړه چې هغه الهي کومک و نو چې نن موږ تاسو د امن په فضا کې دلته خبرې کوو سره او په صحنو باندې سره غږیږو. خو اوسنۍ ازادي یا اوسنۍ خپلواکي هغه خپلواکي ده که موږ د بشر په تاریخ کې پرتله کړو، داسې ازادي چا نه ده اخیستې چې د ټولو دنیا په مقابل کې یو بېوسه، بېوسلې، بېوسایلو خلک راپورته کېږي
او د ټولې دنیا سره په مقابله کې درېږي او هغه دنیا پرمختللې دنیا چې ټول وسایل مادي او معنوي لري او بیا هم د هغو په مقابل کې پیروزه کیږي. موږ به دا ووایو چې دا د الله تعالی نصرت یا هغه معنوي قوت چې موږ په دې ظاهري او د وسایلو په سنبال قوت باندې کامیابه کړي. د دې ازادي قدر هغه څوک پیژني چې په دې 20 کاله کې قرباني ورکړې ده. هغه ملت پیژني چې په دې 20 کاله کې هغه ځورېدلي دي. هغه په دې 20 کاله کې هغه راخوالې تېرې کړې چې هغه د یو چا انساني تفکر نه مني. که چا مخکې له دې نه فکر کړی وای دا به نه وای منلې. خو بیا هم د ازادۍ، د خپلواکۍ، د اسلام د نعمت او د اسلام د نظام د برلاسۍ لپاره دا ملت ودرېده، دا قوم ودرېده، هر څه برداشت کړل خو د ازادي واخیستله. نو د ازادي لومړی قدم موږ هغه چا ته مبارکي وایو چې په دې لار کې د مال، ځان، وخت، کور، الواد قرباني ورکړې ده او هغه مستحقین دي. ازادي یو لوی نعمت ده. ازادي هر څوک نه اخلي. ازادي اخیستل کیږي، ازادي غوښتل کیږي نه. ازادي هغه قومونه اخلي چې قرباني ته تیار وي. هغه څوک اخیستلی سي چې د قربانۍ د دوی په قاموس کې د قربانۍ توري موجود وي. هر څوک دا نشي اخیستلی ازادي. افغانان الحمدلله هغه قوم ده چې تل یې د دوی په قاموس کې د قربانۍ توري دي او ازادۍ په قربانۍ ترلاسه کړې ده. نو الله تعالی دې وکړي چې موږ هم دا قربانۍ، دغه ازادۍ چې موږ یې لرو، الله دا نعمت راکړی ده، دا قایم او دایم پاتې شي او موږ یې وساتلی شو، د دې نه ثمره ترلاسه کړو. نو 20 کلن دور هم هغه دور و چې د دنیا یرغل یا یرغلیز قوتونه راغلل او دا یې وکړل چې افغانان په هره معنا باندې غلامان کړي. د هغو مځکه، د هغو هوا، د هغو فکر، د هغو تعلیم، د هغو تربیه، د هغه هر څه دی په خپل لاس کې واخیستل. خو الحمدلله ونه توانېدل چې دغه یرغل په دې خلکو باندې عملي او پیاده کړي. افغانان د هغو په مقابل کې راپورته سول او خپله قربانۍ د لکونو انسانانو په وژنو او د هغو په شهیدانولو، د هغو په بندي کولو، د هغو په ځورولو، د هغو په ربړولو دا قربانۍ واخیستله. نو که زه وایم چې دا هغه ورځ ده او هغه قربانۍ ده چې په دا لنډ تاریخ د انسانانو کې د وطن کې د دې څوک هم مثال نه لري او دا د افغانانو ته مبارک وي. زستاره خوشحالي ده ویاړلې ازادي ده، زستاره خوشحالي ده ویاړلې ازادي ده، و برخه مو نن صبح عظیم خپلواکي ده. تاریخ هغه قومونه چې خپل ویاړ او خپل لاسته راوړنې صفتوي په تاریخ کې لمانځي، ویاړ پې کوي، هغه قومونه دي چې هغه آزاد او حر او آباد دي او پاتې شوي دي. تاریخ هغه قاضي ده چې د چا هم لحاظ نه ساتي. که چېرته موږ دغه ورځې د تاریخ پاڼو کې ثبت نه کړو، په دې ویاړو نه کړو، په دې افتخارو نه کړو، دا خپل راتلونکي نسل او موجوده نسل ته تشریح نه کړو، نو موږ به هغه قوم وو چې موږ به د خپل ملت او قوم سره جفا کړې وي. لاسته راوړنې هر قسم دي خو د ازادۍ لاسته راوړنه دا یو ډېر لوی نعمت ده. دا هغه نعمت ده چې موږ د دې هم الله ته شکرګزار اوسېږو، هم د دغې قربانۍ او د دغه وخت د قدر په اساس باندې خپل راتلونکی او موجوده نسل خبر کو. دغه ویاړلې ورځې باید په تاریخ کې داسې ولمانځلی شي لکه څنګه چې موږ نور اسلامي ارزښتونه لمانځو، ځکه دا د جهاد ثمره وه. د جهاد د لارې نه موږ ته په لاس راغلی ده او د جهاد هغه لوی عبادت ده چې موږ د دې هر څه چې موږ ته لاسته راشي دا باید موږ د عبادت په صورت باندې ولمانځو، ځکه چې جهاد قرباني ثمره ده. موږ څو قسمه عبادات لرو چې عبادات بدني دي او عبادات مالی دي. موږ ته بدني معلوم دي، عبادات مالی راته معلوم دي، خو جهاد د ټولو هغه رأس ده چې جهاد په پایله کې موږ ته څه راسي دا د موږ دپاره هم هغه د ویاړ نښه ده چې موږ یې په ویاړ سره ولمانځو او هم د موږ د تاریخ د حریت آواز ده، دا باید موږ راتلونکو خلکو ته ورسو. زه امید کوم چې دغه ورځ یې داسې ولمانځلی شي چې هغه موږ په تیر تاریخ باندې هم د ویاړ او افتخار دپاره یو بیلګه سي او هم په راتلونکي د دې دپاره د موږ د نسل دپاره د ویاړ او افتخار او د جهاد د قربانۍ د بیا راژوندي کېدلو یا ژوندي ساتلو دپاره یوه نښه او بیلګه وګرځي. د ریاست 24مه رښتیا هم ستره او مبارکه ورځ ده. هغه ورځ چې د ولس د خورا درنو بېسارو
او تاریخ سازو قربانیو د ثمرې ترلاسه کولو ورځ ده. هو کې ازادي مو واخیسته، د دیموکراسۍ په ځای اسلامي نظام نافذ شو، خو د دردېدلي او کړېدلي ولس د هوساینې لپاره زیات کار ته اړتیا ده. ازادي دې ته یې چې د مخلوق د بندګۍ نه سړی وباسي او د الله بندګي جوړ کړي. د الله بندګي ازادي ده او د مخلوق بندګي دا غلامي ده. نو تعریف د دغه د ازادۍ دا دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم هدف هم دغه و، زمونږ د صحابه کرامو هدف هم دغه و، زمونږ د قرآن پاک هدف هم دغه دی او دې ته ویل کېږي ازادي. نو ازادي دې ته یې چې انسان په دنیا کې د الله بندګي وکړي، د مخلوق د بندګۍ نه خلاص شي. دا اسلامي تعریف د ازادۍ دی. نن هر سړی په خپل ځان اعتمادي دی، په خپل ورور اعتماد لري، په خپل مشر اعتماد لري، په خپل استاد اعتماد لري او په خپل امیر او رهبر باندې اعتماد لري. نو د ولس په مابین کې هم اعتماد، د نظام په مابین کې هم اعتماد، د ولس او د نظام په مابین کې هم اعتماد. دا ټول اعتماد دا ثمره د دې چا د دغه ازادۍ ده. نو مخکې هغه ازادي نه وه، اعتماد نه و، او اوس ازادي راغله، اعتماد پیدا شوی دی. ازادي کې سړی حر یعنی حر وي، مستقل وي، د خپل واک چښتن وي، د خپل یعنی لکه الحمدلله قدرمنو د مونږ ژوند او زمونږ د ولس لپاره یو بادشاهي ده. دا یو ولس مونږ ته خپله خبره کړه، دکاندار خبره کړه چې تاسو بادشاه نه یې، بادشاهان ولس دی. د حریت کې بادشاهي ده، د استقلال کې بادشاهي ده. نو د ازادۍ دا د بادشاهۍ نه عبارت دی، د ژوند نه عبارت دی. او بل دا چې دا په ازادۍ کې وحدت دی، ازادۍ کې وحدت دی. قدرمنو څومره چې ازادي راغله، د ازادۍ په نتیجه کې وحدت ته تاسو وګورئ. یعنی د ملت څومره واحد شو، د اختلافات ختم شو، قوم پرستی ختم شو، لسان پرستی ختم شو، دا رقم دغه نژاد پرستی ختم شو. دا ټول اختلافات ختم او وحدت راتلل، دا د ازادۍ ثمره ده. هر ولسي وګړی چې د مشرانو یا د کشرانو څخه څوک چې ویني، دومره د خوشحالۍ اظهار کوي چې د امن په فضا کې، په کور کې، په پټي کې، په صحرا کې، په بشار کې، په بازار کې، په هر ځای کې باندې موږ د امن احساس کوو. امن الله را کړی ده او د امارت اسلامي څخه 100% د همکارۍ او د همغږۍ دی موږ سره وعده کوي چې موږ تاسو سره بس په خالي په وعده نه چې تاسو داسې یقین د موږ سره وکړي چې موږ بس تاسو سره همکار یو، چې تاسو موږ ته امن راوړی د سکون مو راوړی د جنگونه ختم سو، وینې ختم سوې، مرګونه ختم سو، بدبختۍ ختم سوې، بدامنۍ ختم سولې. موږ ستاسو یو او ستاسو د ځان بولو، تاسو زموږ یاست، موږ ستاسو یو. تر دغه حالت پورې دوی موږ ته ډاډ راکړي. نور پای ته رسېدلی د هغې لمبې زور شو، نور پای ته رسېدلی د هغې لمبې زور شو. پیغام د امن امن نور مړ د جګړې اور شو. د کائناتو مالک تل د مؤمنو بندگانو او هغو قومونو ته د سختۍ وروسته رحمت او اسانۍ ورکړې چې تل د خپل دین ننګه کړې. پردي یرغلونه او غلامۍ یې نه دي منلې، بلکې تل د قربانۍ، فداکارۍ او مبارزې میدان ته رادانګلي. پر خپل ایماني قوت او نشت وسایلو یې د څو چنده قوي دښمن سره مقابله کړې او د رب په ځانګړي نصرت یې بریا په خپل نوم کړې. خپلواکي مو مبارک شه. الحمدلله الله تعالی په داسې یو عظیم نظام باندې نازولی چې د ولس د دې دنیا وړکی او کوچنی او غټ ټول دغه ورځ ته لیواله وو. الله تعالی اوس داسې نظام باندې موږ نازولی الحمدلله چې هر ولس، هر ماشوم، هر یو دې ورځ ته ډېر لیواله وو. اوس الحمدلله داسې امنیت راغلی، موږ خپله په جمهوریت کې د پوهنتون ته راتللو په لاره کې ډېرې مشکلات سره مخ کېدلو. اوس الحمدلله د همغه نظام، د همغه کړنو مشکلاتو هغه ترتیب نه هر څه الحمدلله اوس موږ خلاص شو. الله تعالی اوس الحمدلله هر څه امنیت، هر څه ترتیب راته برابر کړی. ښه په ازاده کور ته ځو، بېرته راځه، خپل درس ښه فعاله وایو. هغه درس مې په جمهوریت کې ویلې، اوس الحمدلله هغه نه ډېر ښه وایو. امن کې ژوند اوس جنگ جګړې نشته وروره، ښه سوله ده، ښه کاروبار روان ده اشنا، او مجاهدینو نه موږ ډېر خوشحال یو وروره. موږ ته کوم مشکل نشته په دغه علاقه کې. موږ ډېر ښکلي ښکلي پروګرامونه لرو چې هغې ته بیرغ جوړ کړو، هغې نه ګلونه وشیندو، هغې ته خوشحالي وکړو. موږ ځکه موږ وطن اوس آزاد شوی ده، پوهېږې، ارجیل مات شوی ده، امریکا ختمه شوې ده وروره، وطن اوس خپلو قبضو کې ده وروره. مجاهدین ښه کوي دي اشنا.
دې ته موږ ډېر خوشحاله یو چې په امنیت کې د اسلامي امارت ډېر ښه امنیت راوستلی دی. د امنیت په ورځو کې ولمانځل سي. موږ افغانان ډېر ورته خوشحاله یو. خدای داسې ورځې هر وخت راولي او د اسلامي امارت نه موږ ډېر مننه کوو چې ډېر ښه امنیت ده او ډېر ښه ترتیب یې جوړ کړی ده او د مظلوم پوښتنه کېږي، د غریب پوښتنه کېږي، رشوت نسته کې. الحمدلله اوس خو بیخي امن ده، خوشحالي ده، سوله ده. د مخکې رقم وخت نه ده چې مقصد بمبارونه وسو، کلي غرق سو، کورونه غرق سو. اوس خو الحمدلله بیخي امن او امان ده. له حکومته دا غواړو چې باید له د خلکو سره غریبانانو سره همکاري او همدردي وکړي، غېږه ورته خلاصه کړي او خلکو چې هم دا غواړو چې له خپل حکومت سره دا رقم حکومت بیرته موږ ته نه راځي. دا د موږ په زړه ده، د موږ په وجدان ده، د موږ د مسلمانو اسلامي حکومت ته باید همکاري او همدردي ورسره وکړي. چې څومره همکاري همدردي ورسره وکړي دغومره به انشاءالله نور امن قوي کېږي او حکومت به قوي کېږي. انشاءالله ډېر خوشحاله یو ځکه چې استقلال ورځ د ټول افغانستان د خلکو د ازادۍ ورځ وه. په دې ورځ باندې یو څه ډېر تغییر او تبدیل وکړلو. هغه تورو لمبو کې چې موږ اوسېدلو هغو نه الله تعالی عفو راکړل. څنګه به لمانځي دغه ورځ؟ انشاءالله چې څه رقم د امارت لخوا موږ ته هدایت وشي همغه توګه موږ دغه ورځ لمانځو. سپین بیرغ سره به راوځو انشاءالله چې کومه جشن وي، کومه خوښي وي، کوم په دې ورځ سره مناسب وي هغه به موږ ټول لمانځو انشاءالله. راځئ سره راټول شو، یو کور او یو کهول شو. راځئ سره راټول شو، یو کور او یو کهول شو. وطن به دا ملت کړو، د سپین سپوږمۍ شکول شو. یو بل ته ځواک مینا، یو موټی او یو زور شو. پیغام د امن امن، نور مړ د جګړې اور شو. دا ډیره بختوره ورځ ده او دا ورځ چې دا موږ په ډیره سختو باندې اخیستې ده چې په دې کې موږ زیاتره شهیدان ورکړي دي او ډیر موږ هغه شهیدان ورک شوي دي او دا د ټول افغانستان ملت لپاره د افتخار ورځ ده. مردم زیادتر خوشحال است برای روز استقلال و زیادتر مردم میآید بیرق میگیره. از اینجا فهمیدی از سابق کاره که ما میبینیم در این روز بیرق زیاد سودا میشه، مردم شوق زیاد داره به چون این چی اسلامی است. ډیر خوشاله، ډیر آمادګي مرتورین ولې د الحمدلله امن امنیت ته ډیر خوشاله، جنگونه شای نسته. الحمدلله موږ اسلامي امارت نه ډیر خوشاله لیږو، ډیر ډار مار نسته. که شپې وغواړې که ورځې وغواړې تا کوای سې تلای او راتلای سې. زه زرمات یم، یعنې مازدیګر د ناوخته د زه ډارېږم نه، که لاړ شم هر وخت مشکل نسته. موږ ډېر خوشحاله یو. تاسو ډېر خوشحاله دغه ورځې ته لمانځئ به؟ هو ډېر ښه به یې لمانځو، ډېر په خوشحالي به یې لمانځو، ډېر ورته خوشحاله یو. الحمدلله دا ورځ چې دا یوه تاریخي ورځ ده، د افغانستان د ازادي ورځ ده. په تېر شل کلنې دورې کې موږ ډېر ظلمونه د امریکا لخوا ولیدل، د امریکایانو لخوا موږ هېواد اشغال شوی و. الحمدلله اوس آزاد شوی ده، امن ده او ټول دپاره حق او حقوق ورکول کېږي، د ټولو ځوانانو دپاره او د ټولو افغانستان اوسېدونکو دپاره. نو دا ورځ واقعا یوه تاریخي ورځ ده او باید موږ یې په خوښۍ سره ولمانځو او په مینه او ولولۍ سره ولمانځو. تاسو خپل پلان لرئ هغه ورځ به څنګه لمانځئ؟ چېرته به ځئ چکر به ووایو؟ موږ به انشاءالله دا ورځ ډېر په خوښۍ سره لمانځو او کوم ځایونه چې ټاکل شوي وي، چېرته چې غونډې وي او چېرته چې لمانځل کېږي د امارت لخوا څخه، نو هغلته به موږ انشاءالله ډېر په مینه او ولولۍ سره ځو. او امارت څخه مو دا غوښتنه ده چې په دغه ورځ باندې د ولس د امنیت خوندیتوب ساتنه وکړي. دا ډېره یوه خوږه ورځ ده، یوه د ازادۍ ښه ورځ ده. دې ته موږ ډېر خوشحاله یو ځکه افغانستان ولس ټول خوشحاله دی. موږ د افغانستان اسلامي امارت امنیتي دفاعي ځواکونه به انشاءالله په هر حالت کې وطن ته او ملت دین اسلام ته خدمت کوي. موږ په وجود کې چې یو څاڅکی وینه وي، انشاءالله موږ به پوره کوشش کوو چې د خپل وطن دفاع وکړو، د دین د اسلام دفاع وکړو. خلکو ته مې دا پیغام دی چې دا ورځ دی ښه په خوشحالۍ او ښه په جشن ولمانځي. موږ موجود یو، امنیتي چک پوینټونه فعال دي، امنیتي دفاعي ځواکونه په هر هغه کې موجود دي. انشاءالله کوم مشکلات نشته، انشاءالله ښه امنیت دی، ښه په خوښۍ او په درنښت دا ورځ ولمانځي. هیواد د امن کور شو، هر زړه ټکور ټکور شو. پیغام د امن امن، نور مړ د جګړې اور شو. د افغانستان د ملي راډیو ټلویزیون څخه زما هیواد د خپرونې درلودونکو او اوریدونکو زموږ دغه خپرونه تر همدې ځایه وه.
چې له پکتیا څخه ما عبدالغفور عابد د افغانستان د اسلامي امارت د استقلال د ازادۍ د 3مې کلیزې په مناسبت درته چمتو کړې وه. په دې هیله چې تر پایه مو سره ملتیا کړې وي او خبرونه به مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. تر بیا چې موږ ستاسو په درانده خدمت کې حاضرېږو تر هغه مو په لویه مهربانه خدای سپارو. هر چیرې چې یاست خوښ بریالي او کامیاب اوسئ. د افغانستان د ازادۍ د استقلال 3مه کلیزه مو مبارک شه.